السلام علیکم دوستانو څنګه ښه امید لري چې ټول به خر روغ او جوړ بوي په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو به سنیپ سیټ په ذریعې سره فوټو څنګه ایډیټ کوئ. سنیپ سیټ یو د فوټو ایډیټنګ اپلیکیشن دی چې په هغې ذریعې سره تاسو ډیر ښکلي فوټو ایډیټ کولی شئ. نو ویډیو شروع کول نه مخکې که تاسو زمونږ چینل سبسکرایب نه کړ نو زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو در سره لایک کړئ او دا ویډیو در سره مخ ته هم شیر کړئ تاکي چې د څومره نور ملګري د هغه نه فایده وچته کړي. نو ټول نه مخکې به تاسو وکړئ چې پلی سټور نه به سنیپ سیټ دا اپلیکیشن دی تاسو په پلی سټور نه دا ډاونلوډ کړئ. نو ما الریډي ډاونلوډ کړی ده، دا زه اوپن کوم. چې تاسو دا اوپن کړئ نو دې طریقې سره به انټرفیس راشي او ټول نه مخکې به تاسو دا پلس کوم نشان دی دې باندې کلیک کړئ. د پلس نشان باندې کلیک کړئ نو تاسو ګیلري کې څومره پکچر وي هغه به شو کړلی شي. نو تاسو یو پکچر سلیکټ کړئ چې کوم پکچر تاسو ایډیټ کول غواړئ. نو مثال کې طور پر دلته زه یو پکچر سلیکټ کوم. نو زه دا پکچر سلیکټ کوم. چې څنګه تاسو پکچر سلیکټ کړئ نو دې طریقې سره به انټرفیس راشي. دلته سټایلش دی او دا پر ټول آپشن دی. نو دا پر تاسو یو آپشن ګورئ ټولز، تاسو به ټولز باندې کلیک کړئ. ټول باندې کلیک کوونې نه بعد تاسو ته به دې طریقې سره انټرفیس راشي. دې کې مختلف آپشن دي، ټیون، ایمیج، دا ډیټیل، دا کور، دا وایټ دا. نو دا به موږ یو با یو ډسکس کوو چې دې څه کار دی. ټول نه مخکې به موږ ټیون ایمیج ګورو. د ټیون ایمیج څه کار دی؟ دا پیل نمبر باندې کوم آپشن دی دې باندې کلیک کوو چې دې څه کار دی. چې دې باندې موږ څنګه کلیک کړو نو دې طریقې سره انټرفیس پر راشي او دغه باندې یو نشان دی، دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې ځای کې دا برایټنس دی، کنټراسټ دی، سچوریشن دا، ایبونس دا، هایلایټ دا، شیډو دا، وارت نه. نو ټول نه مخکې هایلایټ موږ ګورو. هایلایټ چې ګوره تاسو زیاتوئ او مخکې دغه دلته شان تاسو ګورئ چې دا زیاتیږي او چې څنګه کموئ نو دا سو دی پلس سو دی او دلته ماینس کیږي. نو دلته چې څومره ماینس کوي دا بلیک په شان کیږي او چې دلته زیاتوي دا وایټ په شکل کیږي. د برایټنس، سچوریشن، ایبونس دا څومره شین دي دا به د پکچر زیاتولو کې داسې کوشش کوي چې نه به دا ډیر زیاتوي نه به دا ډیر کمایي. دا به ای پکچر مطابق زیاتوي کمایي تاکي چې تو کوم پکچر د چې هغه صحیح او ښایسته لګي. نو دې طریقې سره موږ برایټنس لږ زیاتو، 40% مو زیات کوم او کنټراسټ ګورو چې کنټراسټ څه کوي. کنټراسټ موږ لږ زیاتو، 31% مو کوو. او سچوریشن پکچر کې ډیر اهم رول ادا کوي او سچوریشن موږ زیات کوو. لیکن که تاسو سوچ وکئ دا سچوریشن مونږ زیات کړو لیکن دا مخ لږ سور شولو سورواله واخیستلو دې ته به ټینشن نه اخلي. دا به لاس کې زه تاسو ته وښیم چې دا صرف مخ سورواله به ختم شي، بقیه جو سیندري د هغه به درشنتي همي. مثال کې طور پر دا ګورئ دا مخ سور شولو لاس شولو لکه نور پکچر صحیح ده لیکن دې دا کوم چهره د هغه لږ سور شولو. نو دې طریقې سره به دا سرخ نشان به ختم شو نوره سندری بدل ته هم دغه شان وي. او دې طریقې د ایبونس ګورو. ایبونس موږ لږ زیاتو اور دې دپاره هایلایټ ګورو. هایلایټ موږ کمو اور شیډو ګورو. شیډو موږ لږ زیاتو اور وارت موږ لږ کمو. ادې کې بعد ډن منې موږ کلیک کو. اوس ګورو دا پکچر موږ ایډیټ کړلو اور زه خویم چې دې څه کمونی ضرورت پکې نشته. او زه تاسو ته ښیم چې پیلې موږ کوم ایمیج و هغه دغه شان و چې کله موږ ایمیج ایډیټ کوو اوس دغه شان شولو. ها دې نه بعد تاسو به څه وکړئ چې دې ټول منی به اګین کلیک کړئ. اګین کلیک کړئ دغه باندې پورټریټ چې کوم آپشن ده دا یو آپشن دی په دې منی به تاسو کلیک کړئ. کلیک کول نه بعد لږ ویټ پوه کړئ اور فیس پلایټ به لږ زیات کړئ اور دینه بعد سکین ریټچنګ بلانت ویر کې. نو تاسو کوم مخ دا داغ دانی وغیرہ وی دا بالکل ریمو شي، ختم شي. دینه بعد تاسو ډن باندې کلیک کې. چې ډن باندې کلیک کې دا تیر نشان باندې بو کلیک کې او ویو ایڈ باندې براشه اور پورٹریټ باندې بو کلیک کې او دلته درمیان چې کوم آپشن دی باندې بو کلیک کې او دا آپشن چې کوم دا دی باندې بو کلیک کې. دینه بعد بو دا اور ټول ریمو کې بیا بو زوم ور کې دا کومې سری دا به 75 ته ورسئ او دا به دې طریقې سره فیس ریټچنګ وکړي. نو تاسو فیس ریټچنګ وشولو نو دې طریقې سره تاسو پکچر ایډیټ شون بې دشن تیو چې کله مونږه سچوریشن وغیرہ کې وکړو دې طریقې سره چې کله مو فیس ریټچنګ وکړو نو پکچر دې طریقې سره ایډیټ شولو، فل ایډیټ شولو. نو دې طریقې سره تاسو ډیر ښایسته او زبردست پکچر ایډیټ کولای شئ. که تاسو سره ایک نارمل فون وي نو دا اپلیکیشن انسټال کړئ اور خپل موبایل صرف فون
کله تاسو پکچر شروع کړئ نو دې طریقې سره تاسو خپل پکچر ایډیټ کولای شئ. امید لرم چې دا ویډیو تاسو پسند وي. دا ویډیو لایک او چینل هم سبسکرایب کړئ. نو ملي وی ګوبا نن نه ویډیو کې مرته راکې اجازه. الله حافظ.